هر ټولنه په خپل تاریخ او کلتور ژوندۍ او یادوي چې موږ په خپل زړو یادونو او خوندونو څخه ډک دی سفر کې د کونړ سمسور او یاد ولایت رانغاړلې دی. د کونړ ولایت چې د هیواد په ختیځ کې موقعیت لري، شمال ته یې د نورستان ولایت او د ګاونډي پاکستان ځینې سیمې لکه دیر او چترال، جنوب ته یې هم د پاکستان باجوړ او ګنداب سیمې، ختیځ ته یې هم له پاکستان سره اوږده سرحدي پوله جوړه کړې، غرب ته یې د ننګرهار ولایت موقعیت لري. د کونړ ولایت 14 ولسوالۍ لري: د مربرې، وټپور، درې پیچ، نرنګ، سرکاڼي، دانګام، برکونړ، شیګل، چپدره، نورګل، څوکۍ، خاص کونړ، ناړۍ او غازی آباد ولسوالۍ دي. د تاریخي شواهدو له مخې ډېر پخوا د کونړ دره له غرونو څخه نیولې تر د کونړ د سیند تر غاړې پورې په ګڼو ځنګلونو پټه وه، چې زیاتره بوټي خونان او غوړاس کې وو. د دې ډولونو د موجودیت د ثبوت لپاره به دا کافي وي چې وویل شي کله چې سلطان محمود غزنوي د لومړي ځل لپاره د اسلامي فتوحاتو په لړ کې د کونړ د دې درې په خوله کې د کابل سیند څخه راپورې ووت، د نور او قیرات په درو یې حملې کولې، نو یې د خپل لښکر سره د نجارانو، آهنګرانو، سنگتراشانو او نورو کسبګرانو ډلې هم راواخیستلې تر څو چې د ځنګل ونې او بوټي ووهي، تیږي ماتې کړي او د خپل لښکر د پرمختګ دپاره لاره جوړه کړي. په کونړ ولایت کې بیلابیل قومونه میشت دي، لکه صافي، مشواڼي، کوهستاني، ګوجر چې ډېری نفوس یې د صافیو قوم جوړوي. هر قوم په خپلو کې په خپله ځانګړې ژبه خبرې کوي، خو په ټولیزه توګه یې ټول وګړي په پښتو ژبه خبرې کوي. د کونړ ولایت د غرونو لړۍ ښکلو ځنګلونو پوښلې، چې د ځنګل ډېری برخې یې د نښتر، غوړاسکي او څېړیو ونو پوښلې. د کونړ د نښتر لرګي چې په نړیواله کچه نوم لري، په تیرو څو لسیزو کې ډېر زیانمن شوي دي، تر دې چې ځینې غرونه یې له دغو ښکلاو څخه بې برخې شوي دي. د کونړ ولایت هم د نورو ولایتونو په څیر په خپله لمن کې د ځانګړې میوې ونې لري، لکه غوز، توت، ګورګوره، شنې، ټیټاکې، ممانې، انځر، پیرګي، کرکنه، انګور، نارنج او خوبانۍ. د کونړ دره چې په غرونو او درو کې شنه راګیره ده او دې ولایت ته یې ځانګړې ښکلا ورکړې، د کونړ د سیند برکت دی چې په غرونو او درو کې د خامار په څیر تاو راتاو پروت دی. د کونړ سیند د نورستان له درو څخه سرچینه اخلي او د کونړ ولایت په درو رامات دی. د کونړ ولایت له مرکز اسدآباد ښار څخه له یو سیمه ییز همکار خاموش سره یو مرکزی کلی تیشی په لور خوځېږو. کونړ ولایت مرکز مربوط نوآباد تیشی سیمه ده. په دې سیمه کې زیاتره خلک چې دي د ساپو قوم اوسیږي. دا قوم چې دی ولې نور هم ډېر قومونه پکې شته، خو اکثریت یې د ساپو قوم دی. په تیشه کې د ساپو قوم میشت دی چې په پښتو ژبه خبرې کوي. وایي چې د کونړ ولایت د مرکز خلک هم د نورو ولایتونو په څیر یو ډول دودونه لري، په لرو پرتو سیمو کې بیا دودونه توپیر لري. د کونړ ولایت د تیشې د کلي خلک چې په ټولیزه توګه په دې کلي کې زر کورنۍ ژوند کوي، په زراعت او مالدارۍ بوخت دي. وایي چې د زراعت او مالدارۍ په برخه کې ورسره ښځې هم زیات لاس اړوي. له پخوا څخه اوس د تعلیم له مخې پر مخ روان دي. په ټول کلي کې د هلکانو یوه لیسه، درې لومړني ښوونځي او یو د نجونو منځنی ښوونځی شتون لري. کله چې زوم د خسر کره ځي، نو د اوس اندازې خبره ده، کوم بعضې خلک داسې وي چې اقتصاد یې ښه وي، نو بیا ډېر څه ځان سره وړي، حتی چې هغه د
کوچنیانو او خود پاره کوچنی خینو د پاره د سخر د خسر د پاره د خواخه د پاره داسې جامع او وغیره نور سامان خو میوه که غریب یو کو مالدار وینو دغه میوه خو خام خازدان سره ولې دغه رواج شته. په کونړ ولایت کې یو ډول دود دی چې کله یوه پیغله واده شي او بیا په اوومه د خپل پلار کور ته میلمنه راشي، د بیرته تګ په مهال ورته د پلار کور یو ډول کلچې چې په خپله د سیمې خلک ورته غونزاخي وایي پخوي او د میوې په شکل یې خپلې لور ته ورکوي. دا چې دود یې دومره له مینې څخه ډک دی نو خپله خواړه به څومره خوندور وي. له همکار څخه مو وغوښتل چې د همدې خوړو پخول له لیدونکو سره شریک کړو. درنو لیدونکو راځو د کونړ سیمایزو خوړو ته. په کونړ کې خو دغه خوراک د زراعت او مالدارۍ نه زیات لاسته راوړي. په دې کې زیات داسې وي چې مستې شو شودو شو. زموږ دغه سیمایز ورځني ژوند کې دغه خواړه خلک د کوي چې شوده مسته د مالدارۍ نه لاسته راوړي، داسې د زراعت نه سابه شو وغیره داسې ډیر زیات دا کوي. خو اوس چې موږ کوم موجوده په دې خپرونه کې دې پروګرام کې ترتیب کړي دي، هغه خواړه چې دي کله چې یوه خور له یو کور نه یا خولنړه واده شي، نو بیا چې کله هغه د خاوند د کوره راوګرځي نو وشپې البته اومه ورته وایي. زمونږ په دې سیمه کې موږ چې کله دغه رواج لرو نو چې بېرته راوګرځي بیا موږ دوی ته یو غونځاخي جوړوو چې هغه دغه کورنۍ پورې اړه لري چې چا څومره وس کېږي. کو دوه دا چې دغه خواړه د څه شي نه جوړېږي هغه پروګرام موږ خپله ترتیب کړی دی، اوس به د نږدې نه وګورو. دا د کیک او کلچې نه علاوه دا بیل رنګ لري. اول څه شی ورته جوړوي؟ اول ورته شربت جوړوي. شروع کړو سره ولې جوړوي شربت؟ دغه څه دي؟ دا اوبه دي. بوره حال شی او بلګې سړې کوي. اوبه بس چې څه وخت دوا ختمه شي بچي بوره مستقې حالات پورې بس دته دا سړول غواړي. دا چې ګرم وړو کې دا کې که نه ګرم شورا چې دی وړو وړو دې ته ورا چې دا ربړ کېږي دې نه غونځاخې صحیح نه راځي. اوبه بېرته یخې بس چې داسې یې چې لاس نه سیږي اوبه سړې شي اوس به غوړي وراچو. اوس به غوړي وراچو. چمچه یې ونیسم چمچه به وراچو. سه ورا واچو یوه دوه بس دغه درې چمچې کفایت کوي. دې ته خپل نوم هارمونیا وایي کیمیکل والا سره مینه. او دا بیا دې ته چې ور واچوي دا څه وظیفه اجرا کوي په دې؟ دا غونځاخه پړسوي. غونځاخه را پړسوي یعنی سوډا سوډا په ځای استعمالوي. سوډا په ځای استعمالوي. سوډا یې زړی دې سپینه یې غونځي. بس دا څو کاشوغه باغه کوچنی یو کاشوغه بس یو کاشوغه دومره اندازې ته باید یو کاشوغه یو کاشوغه اوس په وړو وراچ. Thank you.
اوبا جذب کی دا اور بر گراکلک شی سوڈا چور کی گنا گے جڑئی او دا دنس پی نہیں نی دخکی خدا خپل رنگ کی دے او دی خپل خپل رنگ کی راول سوڈا جڑئی باید دسر خمرو نہ وشی دا سپین اوڑو نہ چوشی بہترین دا ہاں سروڑو اگ سین راز اگ تو رنگ راز تو رنگ راز نہ تو کو زڑ نہ کھتے ہاں دا خو د ډیر په خوانه رواج ځکه چې موږ ماشومان وو او په کوم کلي کې چې به واده وو نو موږ به د شپې ماخوستن کې ووتو سر په غونډافو دپاره نو بیا به یې دغه پلي او دا پولۍ چې دي دا به درې واده ورکول او غونځاخي نو بیا یو کونج ته ناست نو ماشومانو ته به بیخي کم ورکول اول دې نه ورکول خو بیا به ورکول نو بیا دغه نه ډیر خپاره مور غړی به مرته تیارم ها نو غړی به تیار کو دی په کې راځي دا به دیواله استاد دا به دا به خط شي ورې دی دی خوان نه خرابي غړو خوان نه خرابي هیڅ کله هیڅ کله دا خو تاسو به دې دغه کې وبو کې ګوره واچو ولا کړو خوګواله نه پیدا کوي نه خوګواله نه پیدا کوي دا چې خوګواله به پیدا کوي د سرکیږي سرکیږي دا د سره دغه به یخ لذي د غړو استاد په ددونه وړو د پاره ددون دومره غونځه خو د پاره زما فکر باندې کورونه کې دومره وړي څوک نه کوي مو هم کډې راچم څنګه خراش پر دې مال دی شروع یعنی وړو جوړ دی استاد ها وړو جوړ دی وړو جوړ دی اوس پکې او خول شروع کوو څومره اندازه برابر دی دا د غونځا خو خپل اندازه ده کنه لکه څنګه معلومیږي دا موږ ته ګوتو کې معلومیږي دی ګوتو کې معلومات دي دا کمال دی ها چې کله سرشي دا ټاکې ختمي دا ټاک ته چې کوي دا ټاکې ختمي استاد اندازه ده کنه او اوار شي دا یو رقم ته بڑاس کوي دا غوړي چې نه دغه بڑا سے ختمی کی بچی غڑی اور واچے دغه غڑا دا ونځخه اور واچے دغه پیډیر زر سرکی دی استاد دا سمې مو ورې درې دي چې غڑی سره شي نه او ونځخه اور واچے نو بیا دا وړ چې دی بیا ډیر غڑی راځي او دا اوسې دا به څومره امکان و دی خبره چې دا دا چې غڑی ساړې دا غڑی ډیر راکښ کوي دا مسالې کولاو کې دا نا غوړی واخلې ته ست د لګو غوډه خو د پر ډیر غوړی ها ډیر غوړی چې څومره دا ډیر سره شي او بیا غوړی کم کاشته نا غوونه مې ډیر هم نه سره کې به منس کې خاطر راځي وندا زم چې ډیر سره شي د ساتو پر لار زنانه بندا غټو غټې کله من کتلې دي دا کورنۍ غونځه کې دي ډیر تکي نو منس کې اومه وړ پراته دا هم دا غوړی دا غوړی ډیر سره کوي بس رنگ ورته خالي ها رنگ یو کار دی چې دا خو غونځه خو مې نجده کړو خو چې کوم ځای کې واده وو یا د چا خورلڼه تلله نو بس ما ته تلیفون کوه زه به سره پکې همکاري کوم زده مې کوو او هیواد لالا خو تیاره خورلڼه ده چې کودان ته راځي غونځه خو ورته کوي لاغوڑی سم سر ندی نو ون داخے مروش تو کلچی وڑی خسر شو نو بیا با دیو زن نڈیر را چھو دا صرف دو معلومات پا خاطر چھو دا وڑو اندازہ معلوم ہے چھو یارا دیکھ دی سیو دا بس سوزی ہے یار استاد زمانے دی خودی وګو کی کنه استاد زمانے دی خودی وګو خیر خسته غون ځه او اوس چې هغه مړه ده خو رښتیا ته وای ملګر لږ چل می ته تکړه دی او زه دا ستا همکاري په دې خاص وکړم پورا به ځکم نو هغه وخت موږ دې خسته غون ځه خو پړم ستا په نظر صحیح کې نه زما په نظر صحیح دی او استاد دغه د کور غونځاخو او د دې غونځاخو لږ فرق شته څنګه په دې منځ کې خالیګا لري
نام خالیگاه لری خدا خالیگاه نلری داوس زما په ذهن پاتې دا د اوس د دوی لپاره موږ دغه غونځاخي پاخه کړه او زموږ استاد محنت پیستو کار یې وکړو چې دغه غونځاخي پاخه کړه او وبه ګورو چې د ده خوند وګورو او چې خورو دغه د سهار چای دی زمونږه او زمونږ په سیمه کې همدغه شان رواج دی سهار کې چې د چا غوا وي نو بیا د هغې نه دا شیدو چای کوي خو متاسفانه چې بدبختانه به ورته ویم چې غوا نه لرم او دغه شین چای مې ورته تیار کړی دی او دا دوی مېلمستیا ده دا زمونږ رواج دی رسم رواج دی دغه